د سپیڅلی او مهربانه خدای په ستر نامه درنو لیدونکو د یو لسو بجو خبرونو ته مو پام راګرځوم. د روسیې، چین او ایران بهرنیو چارو وزیرانو او پاکستان دفاع وزیر په نیویارک کې د ملګرو ملتونو ناستې په څنډه کې سره لیدلی دي او د افغانستان وضعیت یې څیړلی دی. لورو په دې لیدنه کې ټینګار کړی دی چې له افغان لوري سره له خبرو پرته بله هیڅ لاره شتون نه لري. د ایران بهرنیو چارو وزیر عباس عراقچی ویلي دي د داعش او القاعده ترهګرې ډلې د سیمې امنیت ګواښي نوموړي ویلي امریکا او ناټو په افغانستان کې په خپل شل کلن شتون سره ډیری هغه ستونزو مسؤل دی چې اوسمهال افغانستان او ګاونډیان یې ورسره مخ دي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف بیا د ملګرو ملتونو نهه اویاوم عمومي مجمع کې ویلي چې په شونې ژر پیرسات کې له افغانستان سره د اړیکو عادي کولو غوښتونکی دی. د دفاع وزارت په کابل کې د ځانګړو ځواکونو قمندانۍ له ښوونیز مرکز څخه د 1940 ځانګړو ځواکونو د فراغت خبر ورکړی دی. دفاع وزارت سرپرست په دې مراسمو کې ویلي چې ځانګړي ځواکونه به د هر هغه ګواښ پر وړاندې په پریکنده توګه ګام پورته کړي چې د هیواد خپلواکۍ او امنیت پر وړاندې شتون ولري. ملا محمد یعقوب مجاهد ځانګړو ځواکونه د خلکو او اسلامي نظام د دښمنانو پر وړاندې نه ماتېدونکی ځواک یاد کړی دی او ټینګار یې کړی چې باید یاد ځواکونه د پرمختللو تجهیزاتو او مسلکي روزنې پر مټ چمتو دي چې د هر ډول ګواښ پر وړاندې پریکنده ګام پورته کړي. د جمعې عبادي او سیاسي لمونځ د خلکو په پراخه ګډون سره د کابل په جوماتونو، مسلاوو او حسینیو کې ترسره شو. د کابل په لویدیځ کې د جمعې د لمانځه خطیب د بهرنیو چالواټو پر وړاندې د مسلمانانو پر یووالي او اخوت ټینګار وکړ. نوموړي همدارنګه په غزه کې د فلسطین مظلوم ولس پر وړاندې د اسرایلي رژیم جنایتونو ته نغوته وکړه. ویې ویل چې مسلمانان له اسلامي مقدساتو د ساتنې او د جنایتونو پر وړاندې باید متحد شي. د هرات په صنعتي پارک کې د کابل فولاد وسپنې ویلې کولو کارخانې لومړۍ فاز پرانیسته وشوه. دا کارخونه چې د سیخ ګول، فولاد او نورو محصولاتو تولید په برخه کې فعالیت لري، په همدې حال کې د دې کارخونې دوهم فاز د بنسټ ډبره هم د یاد ولایت د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر د هرات ولایت والی او نورو سیمه ایزو چارواکو په شتون سره کېښودل شوه. ویل شوي دي چې د دې کارخونې دوهم فاز چارې د 13 میلیونو ډالرو په پانګونې سره پیل شوي دي چې د دې کارخونې د فعالیت پراختیا لامل به وګرځي. او وروستی خبر هم دا چې په ننګرهار ولایت کې د سیلابونو راوتلو له امله درې کسانو ژوند له لاسه ورکړی دی او تر شلو نور ټپیان شوي دي. سیمه ییزو سرچینو ویلي دي چې د یاد ولایت کوز کونړ ولسوالۍ کې د سختو ورښتونو او سیلابونو له امله د ځاني مرګ ژوبلې تر څنګ 150 کورونه ویجاړ شوي دي. د راپورونو له مخې د لغمان ولایت مرکز مهترلام او الینګار ولسوالۍ هم د سیلابونو که خلکو ته درانه مالی زیانونه اړولي دي. دا په داسې حال کې ده چې هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 12 ولایتونو کې د سختو بارانونو او سیلابونو د راوتلو په اړه خبرداری ورکړی دی. درنو او قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو د 12 بجو خبرونه پای ته ورسېدل. تر بیا مو په لوی سپېڅلي او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ.